سوسي جفري مليشة افتحشي بكرة، جماسي ما جفري افتحشي بلا بكرة وخرم والله، افتحشي بكرة مليشة. مليشة افتح ميمي وخرم تواخة تواخة. ايه انت ما تخليك ليك يا ما تخليك ليك ويدا سلام ويلان دي شي وامو نا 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 داري رندي دا دي دا چياران راشي كنا والله كدا ما تما فيرا كي سوكس كري دا دي دا سياران يوستالي دي سايبا پا ورس تاب شوراو كي تو چي دي را ولي كنا اسمري ورطا للا كي اسمري بيا مي خي پريدي مي بيا چرتا ما في چرتا را كي زليلا كي مي دا خونن پتا سراغل يه زليلا مكرا ولا ما سر خو پا ورس تاب كي خر هم نشتا چي خر تو ويم چي راش را پسي پلي را پسي شاتو کا دا خو ورس تاب كي ياران را غواري را پسي ياران ما سر خو ورس تاب كي خر هم نشتا چي خر تاوازو کم چي خر راش پلي او کا ما سر سوكم نشتا او دي چي دي توبه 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 دي ده واتس اب فلش وكور دي واتس وانتوا اب وكور دي شي دنا فلش پاسا پلش منتو کا پاسا پاسا رنده پاسا پاسا رنده فلش وانتوا پاسا رنده فلش اول وانتوا پلش من دال استون وش لوا استون وش لوا خابل تابل پلش من کو نرا والا وسشتینو کا خابل تابل پلش من دا عدل تغطي شندي جوري كسرخي تورا تو كشندي دي اسي مغطي دي اخ كتا شندي چي دي سنگ دي اخ سي سري را سري کا شابا او گیم پلے کا گیم پلے کا پو کس تر توپ نو ام رنڈے خزي علا کا سپورٹ برا کا وے گوري پیس تو مر دری سپورٹ دو را کا وقت سان نا سي شو شو وٹا کو وے وٹا کو وے وٹا کو وے تختی بنا راوشی راوشی دس ادلار براش چوبا دي غي فبوك بوك دي غي فبوك بوك تا یاران ډیر دي کنه رنده ته خو کارو ما چستا یاران ډیر دي کراله بیا می غي بیا می نه پری دي کنجری زه خو در تخکارو ام چې یاران ام ډیر دي ما سره خو په واتس اپ کې خرم نشته زه چاته ام چې راشه ما ته پلیو کې ما ته خو نن کیره لو یو اعظم افریدی اعظم افریدی او ورا کو نه باندې ورته و و و یو یو په ورته یو یو په ورته دا کو نه صحیح رو باسا کو نه صحیح رو باسا په کو نه دي صحیح کې نه پاسا صحیح رو باسا رو باسا رو باسا دا سو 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 دې کې نه سي پاسې دي صحیح چې څنګه په لونو کې نه هغه سي کې نه پاسا ستا کو نه درنده او ټول مرګري ډبلټه ستا په شان کې نه سو نه کړو ته جوخته جوخته ټول مرګري شي شو